تخبرونه لومړی خټه ټولو مهمه خبر راخلوه کابل څخه تازه رپورټ لمی خوښوي چې نن په دې خارکی د ملي امنیت د رئیس اسد الله خالد پر ملمسون چې په تایمنی واټ نومي سیمه کې موقعیت لري ځانمرګي بریده شوی او په نتیجه کې پخبل خالد ټپي شوی دی د پی کې فورا جزئیات او تازه معلومات په د خپل همکار همایون شایب څخه چې د بریډ سیمه ته ورغلې او اوس موږ سره په تماس کړي واخلو شایب صاحب سټوډیو ما شي د ملي امنیت ریاست ورچې چې ډنې پهیل کړې د خنوري سند دی ویلې د جنخل کو وليدي چې د سولې علي شورا په خونی رئیس په شان د تا ورته کټمټ هماغه یو بریدوایا دراحتیا ده تشکر زمصلمون همونه نه بلی لکه څنګه چې تاسو ویلې د تایمنی پیسیمه کې هغه ځای کې چې د اسد الله خالد یو شخصي ممل مستون په هغه کې د کم یو انتهار کوونکې سره البته چې د مخالفینو پوجامه کې ورته راغله او مخکې هم د زمون منابع او پساس ور سره ملاقاتونه کړي او نن یې غوښته ور سره ملاقات وکړي دا په فکر امسته شوه ده په دې فکر کې روس د دې په خنه د افغانستان جمهور رئیس ملیا امیا شفاخانه ته د اسد الله خالد یادته ورغله او ویل دی چې د وضعیت خده او د جدي درمننن لاندې دا او ډاکټران هم دوس د دا په عملیات باندې کار کوي او د بل اخوانه د افغانستان رئیس جمهور ویل دی چې د یو بوزلانه بریدو دینه هم د معلومیږي چې د پکور کې چا اه وربني بریت کړه ده او دسه ناببره بریت وربني کړه ده او د بلې خونه د افغانستان جمهور رئیس دی دا ویلي دی چې د دینه روسا بدای یو مناسب ځای ته د در درملند لپاره هم ولي ګل شي بله <عطفح> خو هغه زمبن منابع چې وایي چې د بالې زه مازر ات غړم تاسو خپل خبر ته هم دوام ورکې خو یو بل پختنه هم لرم او هغه دا چې دا پر اسد الله خالد باندې لومړی بریټ نه وو په خپل عام وګړي او چارواکي په دې اډه سره نور خبرګونونه سرګندوي بل په تروسه پر خو ډیر خبرګون نه د نورو چارو کې دوه خانه نه دی ورکرشي خو په مجموع کې اوس فعلن د 35% ولې د یوازنې او لومړنۍ بریډ نه و په قندهار کې هم په دوانې سوزلی بریډ نه و شو او د هوغو بریډ نه د روغرمټ راووت خنند د کم بریچ شوي هغه زمنګ منابع د خبره کوي چې یو انتهار کوون کې چې چا وديدون کې موادې په خپل خيټه کې البته دی عملیات په واسته باندې ځای په ځای کړیو او کله چې د سر لرغړې وک او ناستو په دغه وخت کې دغه چاودیدونکو موادې منفجر کړي چې په نتیجه کې اسد الله خلید په خيټه او د سینې په قسمت کې د ټپونه اخیستې چې اوس په شفاخانه کې دی د بل خلکانه د طالبو وسلوالو طالبانو و یا ان ځبه له مجاهد رسنوي ته ویل دي چې دغه بریډونکو محمد نومیده او دغه بریډ تر سره کړی دی خپله اسن الله خالد د کومه په حالت کې بله شایب صاحب په دې بریث کې د ټپیشو یو کسانو په اړه هم دقیق نه دی ویل شی چې شمیرې څومره ده او حالت څنګه دی بل د افغانستان د ریاست جمهوری په کما اعلانیا چې صدر شوه په حقیقت کې د خبره تر اوسه پورې نه ده شوه چې آیا په دغه بریټ کې نور عام وګړو ته هم او په ځمکه کې د د ساتونکو ته او د سره په غاخونه کې چې د یو ناس او کسانت هم صدمر رسیدل کنه سند دی ویل شي او نور امنیتی منابع هم سند دی ویل خو د د وضعیت ویل کېږي چې نسبتا خنډای خیدشی درمن در د لپاره د حیوانات بهر بلې گلشي بلې په خپل پسمه کې اماغه سیمه کې چې دغه بریډ شوی او د عامو خلکو وېرا او احساسات په دی اړه څه دي بلله دا لومړی دای بریډ نو لا کسنګه چې اصل الله خالد ډېر یو زړه ور سره او, او معمولا د پیخوزایینو کې همیشه روسته د پیخون لیدل کېده هم او نن هم د سویل کېږي چې دغه بریډ کونکی چې د د سره د خبرو اترو د پاره راغله او, او مخکې هم راغله دغه بریډ تر سره شو ویل کېږي چې د خپل ساتونکو تام د دې ډېرې پلاتن اجازه نه واکړي بلې ډیر زيات مننه کوم شایب صاحب او د نور معلوماتو د پاره پر رډي خبرونه کې تاسو سر سره خوشاله او بریالي اوسئ